Afghan Panajuyan, Afghan refugees, Afghan Sharwandan, Afghan citizens, kamche POR card lari, smart card lari, CC card lari, ya passport lari aw visa lari pa Pakistan ke qanuni tareeqe sar usigi ya gi tol pa naqlo harakat bande de yo khar na bal khar ta Pakistan wifaqi hukumat bandi zula golam da kar da policy of ta makh ke jor she ho khoma che sabr ka wal khabari tasdeeq ushi ka da policy che de kam de implement ke age na par ta sar khabar shari ko ma de bare ke bazo video jodom nan da khabar sabit ho che da policy joda she da implement she ve de kosta se yo khar na bal khar ta safar ka wain ta ta takleef milave gi Sayyed Karim Shah Anwar Sayyed Karim YouTube digital channel ki taas ta khush aamdeed vem umeed laram che taas tol khair o ghi jodi numalgoro jogde mobile screen ki taas ta khair taas da khabar kate shi da sama english che kam de website de aghi kim shta aw da screenshot pa de mobile screen ki ma sara jog screen ki da taas o kate shi o go rayo no da khabar da se shi o che hafta ya la sawra de mak ki da imran khan de pti chairman che kam de da pakistan tehreek insaf chairman kor de pazman park ke awal ta taqriban da 2 mashuna samasale ra rawan de pakistan de hukumat aw da ghi tarmianza yo las dolas aw razem ke afghanan al takatle shi o che lal dolas kasano se dande mandi las ki niwale war gali wa ghi na ba khabar nigarano ta poso ko che taso dal ta sakawi sal ra ghi na ghi we che mung ra gali mung de imran khan hifazat kawo نو چونکه دا پاکستان سیاسی مسائل دی دو پارٹیانه دی یو حکومت کې دی بل پوزیشن کې دی یغدی خپل مسلې دی تاسو په شپورت په خبرونو کې ګورئ نو هغه ته خبر نگارانو چې تاسو په پولیسو نه تاسو سره دلته راغلی نو هغه وی چې ودی نه پولیس زمو په پروا نه شته اول به سیاسي افغان یا افغان ریفوجی یا ماجر چې په پاکستان کې اوسېږي یا په ویزه راغلی پاسپورت در سره سرهنګ قانوني اسناد لري تاسو باید د دې ملک د قانون احترام وکړئ او چې څه د ملک قانوني افغان ریفوجیز ته د پاکستان سیاسي معاملاتو کې سکار ساتل نه دی پکار مخکې د دې الیکشن هم را روان دی په جلسه جلوسونو کې ګرځېدل نه دی پکار ځان ته تکلیف ورکول دی ځکه چې تاسو د دې ملک شهروند نه یې بیا د ریفوجی تاسو اوسېږئ تاسو کې عمران خان سره ودرېږئ بل سره ودرېږئ تاسو ته یې نقصان شته تاسو ته یې څه فایده ده نننی حکومت چې د پاکستان کم دی دی دا فکر کوي دغه ټایم خصوصا وزیر داخله رانا ثنا الله چې کوم افغانان دلته پاکستان کې پاتې کیږي د عمران خان جلسې چې دومره غټي غټي دغه افغانان پکې شاملېږي او کوم والټا کول چې پولیس سره کیږي یا نور کیږي دا افغانان دغه پی ټی آی چې کوم دلته نبوزي یا دی لورت یا بل ځای ته دا خلک هم دی والټا کول کې د پاکستان قانون لاسته غستو کې شریک دي ځکه دی دا پالیسی جوړ کړه دا پالیسی په هندوستان کې او چې تاسو هندوستان ته لاړ یو خار نه بل خار ته تللی نو پولیس سره به مرسته شنو کې پولیس ته به معلومات ورکړه اوس په پاکستان کې هم دا پالیسی چې کوم دی جوړه کړه څنګه چې افغانان مخکې به ماجر کارت باندې پاسپورت ویزا باندې آزاد نقل و حرکت کول سفر کول خو دی خطله پاکستان کې اوس به نشید لې اوس کته سو غواړي چې په خور نه سم بات ته لې لور ته لې کراچي ته لې بلوچستان ته لې کوټه ته لې گلگت ته لې سوات ته لې چرتم چې تاسو بخپل قریبی پولیس سټیشن ته بځي او الته بخپل ریل سټیشن کوي چینل سبسکرایب کوي بیل آیکن باندې کلک کوي او کوم ملګری چې نه به راغلي هغه سبسکرایب کوي کوم چې مخکې په چینل کې سبسکرایب کړی دی بیل آیکن باندې کلک کوي چې داسې ویډیو باندې نور هم زه جوړوم تاسو ته نوټیفیکیشن وقتاً فوقتاً ملاویږي نو خبره داسې د موضوع طرف ته براش چې تاسو غواړي خپل د خار نه چې کوم خار کې اوسېږي بل خار ته سفر کول غواړي نه خپل نزدیکی پولیس سټیشن ته به تاسو لاړ شي هلته به تاسو خپل پاسپورټ یا ماجر کارت به یوسئ او تصویر به ځان سره یوسئ پاسپورټ سایز هغې ته به وایي چې زه د پېښور نه فرض کړه اسلام آباد ته ځم نو هغې کې به وایي چې اسلام آباد کې چاله ځم که چېرته خپل خپلوان ته ځې د هغه به اډرس مکمل لیکي پولیس ته به ورکوي د هغې ټلیفون نمبر دا به ورکوي که چېرته دفتر ته ځې نو د هغه دفتر نوم به ورکوي چې سفارت یا دفتر ته ځم داسې کلور ته ځې کراچۍ ته مکمل معلومات به ورکوي پولیس به یو این او سی جوړ کړي نو ابجیکشن سرټیفیکیټ هغه به تاسو سره درکوي هغه این او سی به تاسو جیب کې ږدئ بیا به مخکې سفر کولی شي که د هغې نه علاوه تاسو ځئ لارې کې چېرته پولیس ودرئ تاسو ته به تکلیف وي او ما هغه پرچه به در باندې کټ کوي بیا به جیل ته ځئ یا والات ته ځئ پولیس سټیشن ته به ځئ کچرو ته به درپسې خلک ځئ ضمانتونه به کوي د یو ښار نه یا بل ښار کې تکلیف مسایل به وي نو زما مشوره تاسو افغان روریانو ته همدا دی چې په پاکستان کې اوسېږي پار یو حیثیت چې اوسېږي د پاکستان سیاسي معاملاتو کې کار مه ساتئ د پاکستان چې کوم مخکې الیکشن ده روان دي یا جلسې دي جلوسونه دي یا الیکشن په ورځو هغې کې کار مه ساتئ ځکه چې تاسو د دې ملک شهروند نه یې د دې ملک سیاسي معاملاتو سره ستاسو څه کار نشته د دې نه ځان لرې اوسئ که دې کې تاسو شاملېږئ د یو طرفداري کوئ یو خو په علاقه کې ځان ته ذاتي مسایل ګورئ که یو کس نن حکومت کې سبا له پوزیشن دی سبا له هغه حکومت کې راشي تاسو یو افغان ماجر یا افغان دغه سټیزن یې دلته پاتې کیږي سبا له به درته مشکلات جوړیږي ځان دې معاملاتو نه بالکل لرې وساتئ دې جشنونو کار مه ساتئ ځکه چې د یو څوک مقلو دې کار د لاسه افغانانو ته به اوس مشکلات جوړ شو اوس که تاسو سفر کوئ نو مخکې غونتې آزاد سفر نه شي کوئ دغه این او سی به اخلي بیا به سفر کوي شي د یو ښار نه بل ښار ته بل دغه خبرو مې تاسو سره شریک کړم ستاسو د ټایم او قیمتي وخت اغستو
او زما ویډیو کتلو ډیر مننه خوشحال اوسئ آباد اوسئ د الله پامان.